د دنیاوی ژوند انجام ثم نخرجكم طفلا لتبلغوا اشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد الى ارذل العمر لكيلا لكيلا يعلم من بعد علمه شيئا سپارا ولسما سورة حج سلورم آیت ترجمہ بیا راباسو مقتاسی لگیڑو دی میندو چخا حال دا چی تپلوی بیا روزو تاسی ترہغ پوری چی ورسی گئی کمال تا او قوت خپل تا جسمن و عقلن او زین دی تاسی چخا حق دی چی وفات کولای سی لرشت او قوت څخه ورسته یا پخوا او ځینې له تاسې څخه هغه دي چې ژوندي پرېښوده سي تر ناکاره عمره پورې ځکه چې نه پوهېږي وروسته له پوهې څخه په هېڅ شي د خپلو حواسو د بېکاره کېدلو له کبله